ಎಂದು ಸದರಿ تاسو نام ده مازغر خان ز بخمل منځوي جمیل خان ټیکیدار وروري بخمل منځونو تعلق لرو او دا ته کوم ځای کې د غوښتل نه ونڅه خرابې پورې د ایشام خان پاند او د ډېر خواري مهنت کړای دا چې مثال دا 33 کروڑ روپے د خلکو ته سہولت پارا او کړل کنه او موږ دا ټیکا خسته د موږ دا کوشش تا چې د خلکو ته موږ خوشاله روغ جوړ کړو او ایشام خان په خوشحالي نوی پرسنکار مورا مکمل کرای دا او 10% تقریبا پاتې دا پاتې دا تاسو کار لکوم جنر شوری دا مورا غزنی خیل اڈی نوانسا برام خیل خروبی پوری 19 کلومیٹر دا اچھا 19 کلومیٹر دا کلومیٹر دی پارخیل مون خروبی پوری دا اپ 15 کلومیٹر غزنی خیل نوانسا دی پارخیل مون پوری دا تقریبا مکمل دا دالی مروڑا لونا غجور کری دی صرف اسفالت په پاتې دي خو فنډونه نسته موږ تقریبا 4-5 کروڑ روپۍ خپلې نثارې کړې دي فنډ په کومې وجه نسته ده فنډونه نسته دي حکومت راغ ده لږ اچھا کمیګانې دي کمیګانې دي ایشام خان ډېر کوشش وکړ د فنډ په باره چې کنه خو لکه الله داسې دي چې لکه فنډو ډېر راغ ده اوس دا تاسو په خپلو پیسو باندې لګیا موږ په خپلو پیسو لګیا یو کوشش کوو چې د خلکو ته موږ لار برابر په فنډونه وای دی یو کال کارو چې فنډونه نسته مثال مونږ نه 4 داسله او وکو چې مونږ نه 4 لکه بند سي چې په 1000 روپۍ شاعر راته اوس موږ ته په 3000 راځي لکه موږ ته نقصان ده ټیکیدارانو ته ټولو ته هر چا ته پته ده چې مثال 1000 روپۍ شاعر په 3000 سي اوس مجبوري ګانې دي ځکه چې کارونه ټیکیدارانو اخیستې دي بیا خو به تاسو ته ګټه دوره ډېره نه وي پچې بیا خو په تاوان باندې موږ ته خو اوس نقصان ده ټولو ټیکیدارانو ته نقصان ده یو موږ ته نه خو موږ به کوشش کوو چې دا 4 موږ اخیستې دي چې موږ زر نظر مکمله خرابې نه ونځه ته جوړې نه بیا ټوکه میله دا ګول ګمبیلې نه ونځه غزنی خیل پورې دا ټول روډ د کړای ده اچھا دا شام خان کړی ده او دا ټولو باندې کارونه شوري دي
چا باندې لښتلې دي چا باندې زیات وسلل نور چې دا کوم نیرو روډونه دي د غریب خپل کوشش وکړه. تاسو نام ده؟ مانا حمید الله دجی. حمید الله دا روډ په باره کې معلومات را کوم وخت نشو رسلای و چورا جوړ سو چورا پاتې ده بس روډ خو ماشاءالله چې کوم غزنی خیل تو خرابې پورې د کوم ټکیدار سره ده دغه ټکیدار ماشاءالله ډېر خلک کار روان کړای ده او تقریبا یو 19 کیلومتر غزنی خیل نه واخله تر خیرو خیل پکې کوم ایجنسی ده ګلدراز په نامې باندې ده هغې پورې لکه ډېر مزیدار بهتر نیر پخړه ده ډبل ده او شکر خدای ده ماشاءالله وخت نه زر چې دکن برابر کړ هغه نه بعد اوس چې کوم کار د ګلراز ایجنسی نه د خربې پورې شروع ده دې باندې مطلب ده چې روړا اچولی ده او خاکه یې هم پاچولی ده پریسکړه یې هم ده ماشاءالله دا سړی ډېر ښکلی کار کوي او کار ډېر بهترین ده او وخت نه چې ده که نه تقریبا مخکې به کمپلیټ کړي. خرابې نه کوم سیټ نه شروع دي؟ خرابې نه سیټ چې کوم د خورخیلو تقریبا بیا خورخیلو دې نه شروع کړی ده د ګلراز ایجنسی پورې دا ماشاءالله بداسې ګڼه چې انشاءالله هفتې دوه چې بچې ده که نه کمپلیټ شي سره د پلونو او کار ډېر ښکلی روان کړی ده او سړی ډېر مزار سړی ده. تاسو نام ده؟ نور محمد. ډېر به مو وخت نه تېراو ګاډی به مو سره ټک ټو اوس الحمدلله چې دا روډ رسلی ده که نه مخکې به شي نیمه ګنټې چې رسلو اوس لسو منټو سره خو که بیا پوخ شي لکه تر کولو مخ نه ده پاچېدلی به نوره فایده وکړي د 50 میټرو خبره وي. چوره په خوښ وي په دغه روډ باندې تاسو موټر ډېر په خوښ وي دوره په خوښ وي لکه یو شپې نروج جوړه شي دوره د ټیکیدار څرنګه چار وکړله تیز یې وکړه ښه یې وکړه نه یې وکړله خولۍ چار یې وکړله خیر دی وته لا خو په لګیا ده چې پوخ شي بیا به نوره فایده زیاته شي دا خو لا روړه واچي ده که نه روډۍ نه پاتې شي اوس تارکولې وشي بیا نوره هغه زیاته شي نوره به زیاته شي لکه کار یې تیز وکړه.